كل الولاد يا زباب بابي وزيت الولاد يا زباب. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتونکو کلب خان شیرپو ستاسو په خدمت کې حاضر دي. کتونکو حقیقت نه پټیږي چې کوم موږ د جهالت په دور کې وردن نه شو یو او بیا زموږ د تصویر د چارسدوالو بدرنګ پیش کیږي نه بلکې پیش دی چې دا کوم ظلم جبر بربریت دلته روان دی. نو همدا د جهالت دور دی. تیر روز به تاسو له نظره یو ویډیو تیره شوې وي چې یوه زنانه چې یو بچی یې دی وسوځوي. دغه ټیم کې په هغه زنانه څه تیر شوي، په هغې یا پټرول اچول، یار سو یا ورته تیلې وهل. بیا د کور والا خلک خبر کی چې هغه په هسپتال کې دا دوی هسپتال ته در په در ګرځي خو ورته لاش نه میلاویږي. دوی بیا د کپن د پن بندوبست هم کړی دی او دا صلاح یې کړې ده چې پټه به خخه کړو. دا واقع په چارسده سټیشن کې شوې ده. کتونکو ډېر خلک وایي چې یاره دا واقع شي و حقیقت دارې زم نوم خبر زم نوم خبر، خو یو ستاسو مرستې بل د الله مهرباني او بل دغه شعر چې پرې کړې ښه ده دغه ژبه په چاړه د قصاب خقه خبره چې د زور مخکې کولی نه شي. نو چې چېرته هم ظلم وشي نالب خان شیرپوله راځي او زه یم زورور یو الله دی او مرګ یو پیره دی. کتونکو په دغه واقعه وروسته هم دغه خلکو نن زموږ سره رجوع کړه، د نوخار سره دوی تعلق ساتي او جینۍ چې کومه ده هغه په چارسده کې واده شوې وه، یو بچی یو او دغه سنګدلانو په کوم انداز کې دا سوځولې ده. دا خبرې به د دوی سره کوو. نو دوی خو هم نن دې در ته راغلل او پولیس دې کې گرفتاری کړې ده. په دغه یې موږ د پولیس د چارسدې ستاینه کوو، خو کوم ځای کې رکاوټ دي دا به د دوی نه تپوس پوښتنه کوو. دا د هغه لور پلار دی، یو لور شل کاله پنځه کاله یو پلار لویه کی بیا چې د هغې واده کوي. نو دلته کې زموږ په معاشره کې دا دي چې په جهیز کې د زوی نه زیات په لور باندې اخراجات وشي، خرچې پې وشي. بیا دغه لور د بل کور ته لاړه شي، هغه کور کې هغه خواښې هغه سخر هغه لیور د هغه نه جلاد جوړ شي. هغه ته دا سوچ نشته چې زما به خو هم یو خور وي، یو لور به مې وي، یو بچی به مې وي، د بل کور ته به واده کیږي. خو زه نن دې سره ظلم کوم نو زما هغې سره هم ظلم کیږي، او خو زه دا خپله بچی وګڼم نو زما هغه هم هلته خپله بچی وګڼل کیږي. د هر عمل خو رد عمل شته. نو چې څه کرې ښه خبرې بي، دا په دې معاشره کې لیدل شوې خبرې دي، ثابتې شوې خبرې دي. خو کتونکو نن د دې پلار په دې سترګو کې دا اوښکي چې د دې لور دا ټوکړې ټوکړې بدن یې روچت کړی دی، او تاسو ګورئ چې هغه یې په دغه کپړه کې تړلې دی. مشره نوم دې څه دی؟ شمشاد. شمشاد صاحب تاسو د کوم ځای؟ د نوخار. د نوخار یې؟ د نوخار د نېشنل کالونی. ښه، ستا د لور چارسده کې واده وه؟ چارسده کې واده وه. دا کسان هم سره رشته دار وو؟ خوریان مې. خوریان دي؟ ښه، خپلو کې دې ورکړې وه چې واده کوو دې نو په دوم دان دې واده کړې وه که نه؟ پرې دې ورکړې وه. په دوم دان مې واده کړی وو، جایز مې وله کړی وو، ورثه مې وله کړی وو. دا دومره غټ اقدام سوځول دا څنګه دې ته خبره ورسېده؟ دا بس د دې کور کې ټول جهالت دی، پوه شوې؟ ظلم زیاتې دا د دې کار دی، پوه شوې؟ او زه ډېر غریب سړی یم، عجز سړی یم، بې وسه یم، پوه شوې؟ ما سره دا ظلم وشو. زه اوس هم چې دی نو دوی د دوکان نه راوستم، زه لګیا یم د بچو د رزق غم کوم، پوه شوې؟ څه کار کې؟ زه لوار یم که نه، د دوکان نه راپسې دی تلو راتلو، زما هېڅ وس طاقت هم نشته. تا ته د خپل لور د مرګ اطلاع کله؟ ما تا نن سویم تاریخ ته نه. څنګه درته میلاو شو؟ نن یې جمعه ده، دغه یو هفته شو بهر خل. څنګه درته دغه شو چې لور دې مړه ده یا نه؟ د مرګ خبره بیا وروستو شوې ده. هم زه په عین موقع ته چې ورسېدم پوه شو، دا په کور کې مړه پرته وه، تمبو لګېدلې وو، پوه شو؟ بیا ما راوړه خپل کور ته که نه، کپن دپن کما څه وي درته چې په څه مړه شوې ده؟ ای هوی سوځولې ده. هغوی درته څه وی چې دا موږ سوځولې ده که نه؟ ځان سوځولې څوک د خپل ځان ګوی کوي چې ما سوځولې، پوه شوې؟ ای خدا نه وایي چې تاسو مخکې نه خبرې دی چې دې سره جنگ جګړې کوي یا داسې؟ نو بس ټېلیفون یې وکړو، ما ته یې چې ما پسې دا رول رولېږه که نه. نو ما ښه
بیرنګ کو خاوند چې بیا زیبه د ګل پوره درولم ایو چې زه بیمار یم ویم نه کنه د دونه فاتو دغه نه دغه پټوله زمانه خبره چې زمانه پلا رړه بیمار ده او اسنه چې دبن څه چلو نشي دوی خدا خبره زمانه غې پټه کې یاره زه بیمار یم او را دي چې مور ما مو ډاکټر یې لبوزی یا خاون رنګ کو چې زه زبدا د ګل پوره درولم به ما خاون وی چې راشه ته په خپل راشه دا بوزه دی خو تلو دی سره خویا کې شری وکیا درو وستا پیش بیا وته مخ ته ټولو لاړو شو څه پیړم شي دار څه شي پیش بیا سخر چې دینو دی لغون تی سار شو دی روړ دی اخر وینه را کنه نو دی په دی وجه سار شو چې اسنه زما دی روړ سره څه چلو نو کیه نو هغه یو رالو ظهور رالو د دې دغه نه چې کوڅه کم څه نه ونیو په کوټه کې بند کا کتون ګزار ډیر سخت وخت چې یو پلار ته یو ورته وي او د دې دامو چې لوري د لو وخله د دې دامو وي خور ته دا وي چې ما وجنی ما وجنی دا ډیر سخت وخت پر ور ستیریږي چې یاره ما دې لپاره درکړې ده چې ته به وخی ټکه بس نه دی د خو خاصه مسله ده پریک ده پریک ده کوټه پریک ده ها ستاسو رماله ما خورکه وځي ستا خورکه وا د خور چې دا سوځیدل بدن ولید نو دغه ټیم کې څه محسوس ما د خور بدن سوځیدل بدن ولید په ما باندې لمبیر ما د بدن اوته بل دا خور ما سره وروته تر ټول په کور کې په کمرو دننه خور ما سره وروته چې ما بیا د کولو چې زما د رور دننه دی ډیر ورته ما وځنه کول چې روزه لاله اخې مېنس کې غیر کړې وو ای اترونو مونږه دوو امس کې غیر کړو نو ما خور دان سره په موټر سایکل کې نو لا خور ای ما سره په لاسو کې مالې د کرا کا غیر کم سین نه ونی و کمرې ته ورنه نو واسله وری وښتا او هغه خور مې بار بار دته دا چې والدې چې ما مړکې ما بوزې درته نه مونږه وته خیر ای وی چې پلار دی راشي وی دواړه بوزې وی دا د غلو ټاټ کړی څخره وی وی دا د غلو ټاټ کړی وی دا د مونږه داس دا غل زمونږه په سر دی مونږه وی تاسو لنه درکو چې بوزې دواړه بوزې کیسه ختم شي زه ممبا زه مم دغه کیرا خور دده هم دغه هغه به مرګ لمرا پرې نو خو وسره هغه له اومم خو برابر خاطر را هغه سنور بچی هغه تل نیول شي ویني هغه ولا نو ور کوي بل رات مونږ هغه سره تاړه کې ملو شو هغه سره بچی نو او بیا دارو ما دیرو ته کی دا وال ته کول چی شو کنه تاسو ته خور ته لبونو کې راشه ما بوزه او خور مې مو کور اتا او دته وې د ما ته وې چرشه چې دا چلې مال موټر سایکل راکه چې زو پس مې د زړه سره خپل زما نو چې بیا زراغ ما ارته ته وکړه خور ما دا لاس نو یو بار مې راو وستا چې بار مې راو وسه ډیر یې سر کو اترو نو ما تا خو دا ما خور دا خو ما سره لړ شي خو چې د سره سره چلو کې دغه سره بز سکو ما نو بیا ما د ته چې غواله مې روزه دې سر کړو بیر لیور رو ته ظهور اته لا کمسینه اونې واو ک کور ته دنه کمرې ته دنه کا وی وشتا او ټول مخ ته ودرې ده پلاس لرګي مونږ به وسه شو هغه ټیم کې مونږ وس پینو ایا ته دنه پرې خو ده خور را نه پرې خو وی پلاټ ته روزمړ شو بیا هغه اون په هغه ورځ باندې مړ شو دا یا مونږ ته اتلو شو په سبب باندې اتلو شو دا مرګ نه وشوي خپې سي زل شي مونږ په هسپتالونو در په در ګرځېدو او چې مونږ دلته کور ته راغو دې کور کې متمبانو ته کته مړ پراته و خو دوی مورځ غمړو او مخ کار وسم لا شوی دا په دوی مورځ مونږ ته اتلو کا هم دا مرګ نه بس یې زل شوی مونږ په ګرځې دو پاس پټالونو باندې خته کو خپل کو کوم وخه زه والو ما ته زما پلار دی رنګ کو چې لکه ورور مې رولې گا ما سره خپل خور خبرې مو کې چې تراشه ما پسې زو پسې لاړم چې زلاړم ملته کې دی دارور ما سره ته پسې مارم کو موټر سایکل لا ولا چې زلاړم ملته کې په مکه باندې بس مونږه خبرې کولې خبرې مو سره کولې بس هغه تر دې ما ته وي چې بوزي وې دوانه خور یانه مو بوزي کنه مونږه وته مونږه بدن دوانه بوزو زما ما سره ناس ته په دې مکه کې د روخ کبار ځان سره په موټر سایکل کې نو بس زما ما سره لګیو ما ته وي خبرې کولې کنه مس ما وته مېره ام تاسو مشران یې ام پلار ته به مونږ رنګو کو پلار به مراشي خبره بر سره وکي په دې موګه کې د کینول او زه خور راغه غد لاس نه کړ کم سین نیول دلی دلی او بیا ما ټیم کې نه ولې دل د نن نه باسه بیا زره وته ما ده ته ام راځم خان ته برنګو کو ام را به خبره به سره ختمه کی بیا هغه ټیم کې د ماته ورشه او پسې ته نو بیا هغه ما اومواله خور مې په مخ مې واله ما را کول دی ما ته غون په ور کې ولاو ډانګونه مو سره په مې گزارونه مو چلول زره وته ما تخپل خورم دغه چغه واله چې ما دې مړکې ما بوزه دلته ما خور ته ویم نن بزتا بوزم چې ارسینګي
ما چې کله را دې نه وسته را مې نه وسته چې زه بار دې را وسته او چې زه بار ووتم نو ټیشن کې دما اخو را ماما کور دې دا ورور ما سره مونږ اخو لاړو بلار ته مېرمو کو چې تراشه نن به مونږ دا خوريانې بوزو چې کله رنگ مو تو کو دما ته وی راځو نو د غر ما جګر او د ما خان ترمن زنه دي دای دا کیس کړی دی کوس وزورې د کو ارسه وسره کړی دی بیا چې زموږ پلار کله لوی مسله دا څنګه را پیدا شو ګور مرته خبر رسی تاسو ته مخ کې پته نه و چې مونږ ته مخ کې پته خو لګدې به جګړه کول نو مونږ وی دا کور مسلې دی کنه مونږ ته به خبر ما بروش مونږ به زموږ خور چې د پزان باندې سخت تیرول دی سره هم بل خور مو سره دا ایم دول اسکالو شو پزان می سخت تیرول دی سره هم دا ذات یو ته مخ کې دا مونږ راغلی و چې مونږ خپل ترنګ کو چې پلار مورال خور به دلیدل چې داس وځول بلې به خامہ خالی دلی هغه دانه د بوکړې دا چې هغه بالکل د ما پلار نه انکاری شو چې دا ما پلار نه دی او دانه خپل بچو غم ای سره خپل بچو سلورو بچو غم د کتونکو مونږ چې خور لور واده کونه مونږ ورته دغه کوروم دغه د ګورم دی خو دې نه ګور جلد به بیا ظلمونه کیږي نو به به وردی کا کوزه به وردی کا کوزه دې ټیم کې طلاق پرز دی چې داسې جاهلانو سره بیا جون کوي نو د هغې نه دغه داره چې خپل کور ته راولي خو دلته کې بیا مونږ هم تنګ یو یو خور د خور مرګ له راپرې نه خودې شوه هغه خور د خپلې خور حقیقت داره چې په دغه کور کې ده که نه چې وخي دارونه چې وخل نو دواړو خویاندو برته کتل که نه په هغه خویاندو به څه تېرېدل په هغوی به څه تېرېدل د خپل پلار او درونو د عزت دپاره یوې پکې ځان بیله وې سوځو رور مې داس تاسو دا زما خینی و خور مې وځي او زه وړه غوند خبره کوم ځکه چې دې خو خپل ولیم دا د غم دې خو به کیږي کی نه زه سره پوس ماټم کوم په خبر کې سره زلو غلې دلیم توغړې دلیم ما په خپل سترګو لیدلې دي آیا دې وای چې دې ځان یې خپل سوځولې به شکا دې اومس کل خپل دې په ځان واړو لوم خپل دې په ځان تشدد مو کو خپل دا څنګه دا یو قسم انسان دی د درې سلور کار اغي څنګه وک لکه د سوچ خبره ده کنه جی د ماس خر ډیر زیات غریب دی مونږ خپل هم غریبانه مونږ وسره سمند تړل وو بل دا خبره ده چې دا بیغم خادل نه را پری خو دا د دې مور به واله ټکوله د دې منس کې بس د مور زړونو چې دی ور کوله د پلار ز رو قسمت شوی او غجینې او شو مطلب قسمت شو بیا به دې مور کوته نه پری خو والا ټکوله به کور ده به نه پری خو هغه به چې سوچو اخو اسی مو شو د قسمت خبري بل مونږ دا انصاف د حکومت نه غواړو د جج نه غواړو د عمران خان نه غواړو ارمی چیف نه غواړو چې بای دی یو جنې دا دومره ډیر کارونه څنګه وکم دی اومس کلیو شیخ بل خپل بل دا جی دا کور ته راغه د کم زینه دا کم کې پټرول دی یا تیزاب دی که هر سې دی دا کور ته د کم زینه راغه بل دی خبره دی وردا ما بل میډیا کې کړه اوس هم کوم چې دی په کور کې جی تقریبا اتر اوریان دی دوی مور بلر دی د غشن قوریان دی ور اوریان دی خدا کشانې ورونداریانې به کور کې دی چې د حرکت کولو نو یوم داسې کس نو چې دی بچ کړی وه بل مین خبره پکې دا ده چې دا د مازیګر او تر ماښام تر منځه شوي دي دا پلار نو دا دردېدلې نه دي دی له پکار ده وو چې بای دا کار شوی دی پلار ته به یې سوال جواب کړی نو د ماښام نه تر سحر نهو بجو پورې دا په اسپتال کې بېهوشا پرته وه لړزېده نو دا پلار ته خبر نو دی ته به سوال جواب کړو چې بای راشه خچې بیا د اسپتال نه را روانه کړه دی ته سوال جواب وکړو زه ورسره په ذاتې خود خپله روان شوم نو مونږ کله کامپلیکس کې ګرځېدو کله نه جی نه مازیګر نه تر سبا پورې دا په سبا بیا مړه شوې ده دی ته سوال جواب نه رې شوې دی ته چې کله بیا دی ته کپن کړی وه دی کپن کړی وه نو دا پلار نو چې دی ته سوال جواب کړو چې راغو اسم دی ته خو په کار ده چې جواب کړو بس سره بوخه وي مخه بل خبر یو وړه غونتا د دې بسرو باندې په وګونو د سرو والې وي یا ټپسونو صلی الله علیه اته وطن هغه وګونه ولا شلولې دی وغه تی وخه دا د کم دین انصاف دی دا غریب خلک دی مون غریب خلک یو زمون د تاڼو تحصیلونو وس نشته انصاف پکار دی دا ولاړ دی نه دیم دته ما مخکیم ویلی چې زستا رور ایم زتا ته هر قسمت دغه د موجودیم خو بای انصاف دی په 200 روپیه ورس کار کوي اغل وار دی دا بل جګم دی دیم چا سر دکان کې کار کوي نو بای مونږ سره دا مطالبه کوو چې مونږ ته د انصاف ملو شي ظلم شوی دی د مخ دغه به تاسو تصویرانو ګورئ ترته وجه دومره جنگ جګړه بیا خبره دی توځی کنه نو د کور کې خدای مخ کینه بدل لنجی روانې په دغه ورځ بل غټه خبره ده چې په دغه ورځ یادوړ نو وخلیم دی په دغه ورځ نو دای خو چې زه ته وې ما ماسرم خوره کې ناشته ده الحمدلله زمونږ تر اوسه پورې داسې صدقه نه دی راغلی او نو بل چې لور خور د چاوی غو بل چاغې ته نه ګوري په غلط سترګه بل دا خبره ده چې دای دوانو دای خپل به وسیته کتلی دای خپل غریبه ته کتلی دای وې کور به شي
دای د خدای اطلاع نو کړ چې سوځیدلی دا وي خپې لګي سوځیدلی دي او هسپتال ته هم بوتلی نو دی وی راشه بس کور بهشي بیا به انده دپاره داسې کار نه کوو خابل د دې کور کې هر یو شی صحیح وو راشه دلته خپله وته ووایه دی په کور کې هر یو شی صحیح وو زما پختو یو وړه زما پختو ته قتل کې ناسته نه او ما ښه کړي زه د الله نه یېرېږم یو دې پکې ورکړل دوی هم دې ورکړي یو د الله پاک چې دی نو نصیبه کړې وه زه کلک وم پې پاسه سره یو خور نه سره جګړه مال جی نه الحمدلله دا دې مخامخ دی ړومبي دی چې هر څه کوي ما پسې راځي د خپلو زامنو درسته وي وجه څه ده چې یو کار کوي ړومبي ما پسې راځي دا دې مخامخ دی چې هر ځای ته راځي که زه ورسره یو ځای ته دننه ځم که نه ځم ما پسې ړومبي راشي سلمان راشي شا به اوس هم زه په نوخار په صدر کې وم او ما د نیمه ګنټه د ایسارو رشکې راته ودرولې وه چې شا به سلمان راشه شا به سلمان راشه سلمان اوس خو چارسدي پولیس ګرفتاري کړې ده کوم ځای کې تاسو رکاوټ نو فلحال خو رکاوټ ځکه نه ښکاري د دې نه مخکې رکاوټ وو چې درې ورځې څلور ورځې تېرې شوې پولیس کاروایي نه وه کړې اوس موږ خوشحاله یو زما اسخر هم خوشحال دی زما دارون هم خوشحال دی زم خوشحال یم چې پولیس نه مونږ ډېر زیات خوشحال یو خو مونږ اوس پولیس نه دا انصاف غواړو چې دی یې دادکی خو بیا دی که نه عدالت نه مونږ دا انصاف غواړو چې بای مونږ ته انصاف راکړي بس زموږ دغه یو مطالبه ده وکیل وسې رسي نه د وکیل وسې نه رسي وکیل به مونږ درکړو بای دی دغه سره کار کوي خبره ته کوم خفه نه شي زما په خبره خو چې ښه قابل وکیل چې دی کو ضمانت راشب صاحب وري زمونږ دا پروګرام وري تاته به وکیل درکړي چې ښه قابل وکیل یې چې دی په ضمانت ونه ځي بس خو بیا عدلیه کار دی چې څه کوي کتونکو لکه غریبانان دي دی لواري کوي او په 200 روپۍ ورځ کار کوي بل دې قصې ته چې په هر انګل باندې ګورې نو ډېر ظلم شوی دی دوه خویاندې ناست دي لږ شانتې احساس به وکړو که نه یو خور بلې خور ته ګوري او سوځی یې ماته داسې ښکاري بله رور لاړ شي او دا خور دا چیغې سوری ویني نه خور هغه روباسي ځان سره په موټر سایکل کښېني چې خورې کور ته دی بوځمه او دوی ورته په لار کې ودرېږي او دړې مړې راوالي او بیا دا لږ چې کوم دی دا ښه په بې دردۍ سره د دوو خویاندو د وړاندې ووخي دا جهالت نه دی دا سنګدلي نه ده دا په کوم زړونه وي چې داسې ظلم بربریت پکوي مونږ د کاڼي دور سره نه یو مونږ نه الله یر نه دی مونږ نه د قبر عذاب هر نه دی مونږ نه دوه نیم ګزه ځای هر نه دی دا بوډا خو به درنه تپوس نه کوي دا رور به هم درنه تپوس نه کوي خو په دې دنیا به هم زغمې او دا زغمل ډېر ګران دي او په آخرت باندې نه ختمېدونکې دنیا ده انصاف خو به دوی ته ملاویږي د دغه شهادت مرګ دی دغه خور دغه بچې ډېرې سختې برداشت کړې څنګه چې پلار وایي زما پښتو ته یې کتل زما پښتو یې وړه خو زما د پښتو غم ورسره نه و نو داسې به نه کېده زه هغه ټولو خویاندو ته وایم چې روزه چې کوم ځای کې در باندې ظلم کېږي د پلار د رور پښتو ته دې ځای کې مه ګورئ داسې ظالمان داسې سنګدله دا مخې ته روباسئ خو بل ځای ته نه نو زما دې ځای ته راشي دنیا یې ویني وګوري پته ولګي داسې ډېر خلک شته چې هغوی ګرځي چې مونږ چاله انصاف ورکو هغوی ګرځي چې مونږ ملګرتیا وکړو هغوی ګرځي چې مونږ د ظالم خلاف آواز پورته کوو لکه څنګه دې وخت کې زمونږ دغه کاشف بی دی یولس کیسونو کې مونږ له وکیلان را کړی دي اسلام آباد کې ناست دي د دوی د وکیل هم ته غوښتنه کوم قابل وکیل ولا ورکه چې دا ظلم کم شوی دی چې دا سزا ورته ملو شي کتونکو په یو امید باندې دې درته راغلی دي خو د دې قصې چې هر انګل ګورې زه دا جینۍ ټیک نه وه دا جینۍ جګړه ماره وه د جینې د هغه کور د عزت خیال نه ساته د جینې د پلار د عزت خیال نه ساته نو یو خور خو دغه کور کې ده څلور بچی دي دغه خور خپل خور مرته نه پرېږدي
نو دې خور سره خو د وجلو د داسې سوزولو ښه خو نو که نه شړلې به یې وه دې پلار ته به یې شړلې وه ساتلی شو خو زه هغه پلارانو هغه میاندو ته میم چې تاسو خو ورته وویل چې دغه د کور هم دی او ګور دم دی بالکل ټیک خبره ده خو چې کله ظلم ورسره کېږي نو بیا خپله لور لور وګڼئ قصابانو ته ما حواله کوي کتونکو په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ دا قصه هم چې واورېدله ډېره دردېدلې قصه ده ضرور یې مخکې کړئ چې دې خلکو ته انصاف خو هم ملو شي او ستاسو نمبر څه دی زما د موبایل نمبر دی 0315 77 73 793 په دې نمبر مونږ سره کتونکو دوی سره رابطه خو هم کولی شئ په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ ډېره مننه